پنځه سوه کورنۍ چې دا کرینه زیانمن شوي دي بعضې بالکل د وستاګه نه دي چې قبل د وستاګه نه دي او بعضې داسې شوي دي چې تخریب شوي دي زیات د خطر سره مخ دي او همدغه دا چې غرایز علاقه دو ساحه لرې دو رسدګي په مټر وسته سره په یوه ورځ کې یا په یوه ساعت کې نه شي کېدای چې هوایي ځواک یا هوایي مرسته نه وي نو دغه په اساس معلومات تل نه دي جمع شوي خو دا کوم چې موږ د خلکو نه جمع کړي دي هغه معلومات دغه دي موږ ته اسلامي امارت نه د ټول وطن نه دغه درخواست دی چې موږ سره د مرسته وکړو او موږ دغه په شنو لسمن لاندې پرته یې په خیمه کې یو تشي او دراکو نشته Ајде малгари таму за се разбере на работа. Ај марказна, кус фар. О, познавам.